دويم دعاء چې کومه راوړي د مؤلف هغه حدیث ته ابو هريره رضی الله عنه او د امام ابو داود راوړي د امام نسائی راوړي امام ابن ماجه راوړي دي هغه وی صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازه رسول صلى الله عليه وسلم یو پیر په جنازه باندې مونږ وکړو فقال نو هغه جنازه کې هغه مانځه کې دا دعا وغوښته اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا يا الله تبخنو كي زمن جوندوتا زمن ملوتا وصغيرنا زمن كشرتا وكبيرنا زمن لويوتا مشرانوتا وذكرنا وانثانا او زمن نارينوتا وزمن زنانوتا وشاهدنا وغائبنا وزمن حزيرته وزمن غائبته اللهم من احييته منا فاحيه على الايمان يا الله سوك چې تزمن جوندي ساتينو په ايمان جوندي وسات ومن توفيته منا فتوفه على الاسلام او سوك چې تزمن مړکينو په اسلام مړك اللهم لا تحرمنا اجره يا الله تمن د دې مړي د اجر نه محرومه کوا ولا تضلنا بعده وددنا ورستو من ما بيلاريكوا ها دلت يودا مسألة دك اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يعني بعض روايتون كي دي سراغ الإسلام بزي إيمان دي الإيمان بزي إسلام إس خبرانة خبازو كده دعا دي سراغ اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتننا بعده لدينا بعد من بفتنة كما وغم سيد او کله چې سړی سره علم نه وي غټ مشکل دی که نه کله چې سړی سره علم نه وي دې کله په روغه مسله باندې رد وکړي لکه اوس دا دعا سړی یاده کړې ده اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده او بیا واورېده چې یاره امام صاحب دعا غواړي اللهم لا تحرمنا اجره ولا تضلنا بعده ګوره جاهل ته ولا تضلنا کوم ځای کېږي نو دا علم کمې ده د سره ده او د علم کمې د علم د کمی لوی نقصان دا دی چې کله سړی په صحیح مسله باندې رد وکړي چېرته به دا سوچ نه کوي چې یاره بس دا زما سره چې څومره علم دی دا کافي او شافي دی بس خبره ختمه شو د دې نه اخوا څه نشته داسې علما په امت کې تیر شوي دي او ژوندي پکې شته چې د هغوی عمرونه د اتیاو او یا دې خواو شاکي دي او په آخري عمر کې د مسلې نه رجوع وکړي وی دا کومه مسله چې ما دا څلوېښت پنځوس کاله بیان کړې ده هغه کمزوري وه څلوېښت پنځوس کاله بیانول اوس څه وي کمزوري وه نوې مسله ورته معلومه شو نوی دلیل ورته معلوم شو الله یې ذهن ته یو خبره راواچوله چې مخکې د هغه ذهن کې نه وه نو چېرته به دا سوچ نه کوي چې یاره بس دا زه چې په څه پوه یمه بس دا کافي دي او نور څه ته ضرورت نشته د سا و تو پورې موته علم تا علماء تا محتاج شو لسا و تو بوري موتا علم تا علماء تا محتاج شو دا دير خيستة دعا دا و دلتا تيو نقطة وما زمن خلقو سلطة كيو دعا يادا كريتا او دايم نمگري يادا كريتا سنگ نمگري دا داخراني دو جملي مغنوه اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتننا بعده يا ولا تضلنا بعده دا مغنوه یو خو کمې دا راغی چې موږ نه ښایسته ښایسته دعاګانې هغه پاتې دي موږ نه دي یادې کړې کومه دعا چې موږ وایو موږ په دعا باندې اعتراض نه کوو دعا خو شتي خو هغه دعا دې نیمګړې یاده کړې ده بله دا چې صرف موږ په دې پورې ونښلو نو په دې کې ګورې د دې مړي دپاره خاص دعا نشتي ګورې ما خو یې ترجمه وي تاسو واورېد یا الله زموږ ژوندی وبخه زموږ مړی وبخه په دې کې دنه دغه مړی راغی خو دا خو عامه دعا ده خاص خو دې مړي دپاره نه ده کنه لکه څنګه چې هغه عوف ابن مالک د روایت هغه دعا موږ ذکر کړې وه هغه څنګه خاص وه یا الله کور ولا د دې کور نه غوره ورکي ښځه ولا د دې ښځې نه غوره ورکي او قبر د عذاب نه بچ کا او یا الله د آخرت د عذاب نه بچ کا او یا الله د ګناهونو نه پاک داسې دعا خو دلته نشتې دغه دپاره خاص شتي نشتې بیا موږ دا وایو یا الله زموږ مشر وبخه زموږ کشر وبخه زموږ زنانه وبخه زموږ نارینه وبخه دې کې دنه دی راځي خو خاص دعا خو نشتې ځکه د یوې دعا پورې نښته نه دي په کار او دغه یو چې پوره یادې هغه داسې ده اللهم لا تحرمنا اجره ولا تضلنا بعده
يا ولا تفتنا بعده يا لا من محروم كود اجرنا او ددنا بعد من مقمره كود ددنا بعد من فتنك ما واچو كلنا كده چا د مرغنا بعد يو سړی فتنه کې پریوزي یا گمراهۍ طرف ته روان شي. نو دلته دا سوال کوي چې یا الله دغې نه مساته. دا دویمه دعا شوه.